بسم الله الرحمن الرحيم. موضوعات مثبتين متعامل لا أتمنى تكون تكتور دالتا متعامل مهم متعامل دا قانون وايي چې که چېرې دوه عناصر بېلابېلو شرایطو کې د یو څخه زیات مرکبات جوړوي، په دې کې به یو عنصر کتله ثابته د بل عنصر کتله به تغییر کړي، نو کوم عنصر کتله چې تغییر کړي به هغوی کتلو کې مثبت چې دی دا به مونږ سره مال هول نمبر یعنی واړه تام عددونه دوی ته منځ به نسبت شي سمال هول نمبر ته کوچني تام عددونه اعداد دوی ته منځ به نسبت چې دی دا د کوچني تام عددونه مثال په توګه اے او بی دا یو ځای کې اے بی مختلف عناصر دي بیلابیل دا یو ځای کېږي نو د بی عنصر بیلابیلې کتلې به د اے عنصر د معلومې کتلې سره یو ځای کېږي. اے او بی د یو څخه زیات مرکبات جوړوي، مثال په توګه دوه مرکبات جوړوي، نو د بی عنصر بیلابیلې کتلې به د اے عنصر د معلومې کتلې سره یو ځای کېږي. یعنی اے عنصر کتله به ثابت وي، د بی عنصر بیلابیلې کتلې نو دی کتلې به تغییر خوري، نو د بی عنصر بیلابیلې کتلې به د اے عنصر د معلومې کتلې سره یو ځای کیږي او مرکبات به جوړوي، خو د بی عنصر کتلو ترمنځ به نسبت کوچني تام عدد نه، د بی عنصر کتلو ترمنځ به نسبت کوچنی تام عددونه. مثال په توګه موږ سره کاربن او اکسیجن دوه مرکبات جوړوي، کاربن او اکسیجن دوه مرکبات جوړوي، کاربن اکسایډ یو ته موږ یو نوم ورکړی او بل ته موږ سره کاربن اکسایډ ټو دی. د کاربن دا کوم چې موږ زړ په لایټ کړی دی، کاربن اکسایډ یو چې دی په هغې کې د اکسیجن فیصدي او 5.1 ګرام ده، نو که 100 ګرامه موږ کاربن اکسایډ یو واخلو نو موږ سره به فیصدي موږ سره به وزن 5.1 شي، او په همدې کاربن اکسایډ یو کې د کاربن فیصدي 2.9 ده، نو که موږ یې ګرام ته واړو نو موږ سره به وزن 2.9 شي، او کاربن اکسایډ دوه کې د اکسیجن فیصدی 2.1 ده او په کاربن فیصدی 0.3 ده. نو کاربن اکسایډ 1 کې موږ سره که موږ کتلې په لحاظ سره واخلو 100 ګرامه موږ دا مرکب دواړه واخلو، نو موږ سره د اکسیجن فیصدی چې ده اکسیجن فیصدی دا موږ سره 5.1 ده، او د کاربن فیصدی موږ سره د کاربن فیصدی موږ سره هغه 2.9 ده، نو د اکسیجن کتله په نسبت د کاربن دا 1.33 ده. دې مطلب دا دی چې اکسیجن ما سره 1.33 ګرامه او د کاربن 1 ګرام سره مساوي دی، د کاربن یو د اکسیجن د 1.33 سره مساوي دی. کاربن اکسایډ دوه کې موږ سره اکسیجن چې دی 2.1 دی او کاربن 0.3 دی، نو د اکسیجن نسبت د کاربن په نسبت باندې نو 2.1 تقسیمی 0.3 دی ناراضي 2.6 نو دې کې کاربن موږ ثابت ونیو، کاربن په او کاربن اکسایډ یو کې موږ یو نسبت ونیو او په کاربن اکسایډ ټو کې موږ دغه نسبت موږ یو ونیو. یعنی دې مطلب دی چې اے عنصر موږ سره دلته شی دی کاربن دی، کاربن موږ سره ثابت پاتې شو. د بی عنصر بیلابیلې کتلې یعنی کاربن اکسایډ 1 کې د اکسیجن 1.33 ګرامه او کاربن اکسایډ 2 کې 2.6 ګرامه په نسبت د 1 ګرام کاربن په دواړو کې، نو د 1.33 او بلکې 2.6 دا موږ سره بی عنصر دی، دا موږ سره څه شی دی؟ دا موږ سره بی عنصر دی. اوس
دغه چې کوم عنصر کتله بدلیږي چې هغه بی عنصر دی د دوی ترمنځ به مونږ سره سمال هول نمبر وي نو دوی ترمنځ نسبت چې دی دا بس کوچني تعمددونه وي مثال که مونږ د دوی دغه واخلو مونږ سره 2.6 ګرامه د یو ګرام کاربن په دوه کې او 1.3 ګرام اکسیجن په نسبت د یو ګرام کاربن کې په یو مرکب کې دوه نسبت یو شو نو 2.6 تقسیم کې په 1.3 باندې نو دوی ترمنځ نسبت چې راغی مونږ سره 2:1 دی بل مثال مثلا مونږ سره اکسیجن دی بل مثال مونږ سره څه دی کا هایدروجن اکسیجن که یوځای کیږي نو هغوی ترمنځ هم همدغه شان مسله ده هغوی ترمنځ هم څه ده همدغه شان مسله ده چې مونږ سره په هغې کې د یو عنصر کتله ثابته پاتې کیږي چې هغه هایدروجن دی او د اکسیجن کتله مونږ سره څه خوري تغیر خوري نو دې ته مونږ د لاب ملټیپل پروپورشن یو یعنې کله چې مونږ سره دوه عناصر یوځای کیږي یو څخه زیات بیلابیل مرکبات جوړوي نو د کم عنصر کتله چې بدلون خوري د هغوی د کتلو ترمنځ به نسبت د هغوی کتلو ترمنځ نسبت به کوچني تعمددونه وي کوچني تعمدات به نو دا په اوبو کې دا مثال شته لکه هایدروجن اکسیجن یوځای شي هایدروجن اکسیجن یوځای شي نو ما سره یو کې ما سره ایچ ټو او جوړوي بلکې ما سره څه جوړوي ایچ ټو او ټو جوړوي نو که مونږ د دې هماغه شان لکه څنګه چې تیره محاسبه مونږ وکړو فیصدی نه راوباسو ایچ ټو کې د اکسیجن څومره فیصدي دا به وکړو مثلا ما سره ایچ ټو او کې ایچ ټو کې ما سره هایدروجن چې دی هایدروجن ما سره یولس اشاریه یو دی که سل ګرامه ما سره وي او اکسیجن ما سره اتاتی اشاریه اته نه دی صحیح ده نو زه دا مونږ سره ایچ ټو شو دغه یو کمپاؤنډ مثلا داسې په نظر کې ونیسئ دی دویم کمپاؤنډ شو نو په دې ایچ پراکسایډ کې به راوباسو نو ما سره ټوله کتله 2 او 2 دېش ته نو 2 تقسیم پر 4 دېش چې ضرب سل دا مونږ سره ضرب 2 تقسیم پر 4 دېرش ضرب سل نو دې نه به راشي مونږ سره 15.3 دی فیصده شوه او که ګرام په لحاظ یې واخلې نو ما سره به راشي 15.3 او د دې سل نو که 15.3 لرې کړو سل منفی 15.8 دې نه به راشي د اکسیجن به ما سره فیصدي څومره شي په دې مرکب کې 4.2 صحیح ده نو اوس که مونږ واخلو چې د اکسیجن په ګرام کې په نسبت د هایدروجن په ګرام کې نو اکسیجن ما سره 3.89 دی او اکسیجن تا سره څومره دی هایدروجن څومره دی هایدروجن تا سره 1.1 دی دا که تقسیم کړو دا تقریبا مونږ سره 8 something به راشي مونږ سره 3.89 تقسیم یو تقریبا 8 مونږ سره د دې دغه راځي نسبت اته نسبت یو شو څه شو مونږ سره اته نسبت یو شو دې مطلب دا دی چې هایدروجن ما سره څه راغی یو ګرام او د هغې مقابل کې اکسیجن ما سره څه دی 8 ګرامه دی دې بلکې که مونږ واخلو نو ما سره اکسیجن په ګرام کې په نسبت د هایدروجن په ګرام کې نو اکسیجن په ګرام کې ما سره دی 4.2 دی
او هایدروجن ما سره 15.78 دی. نزو بس سلور نوی اشاره یو دو سلور نوی اشاره یو دو دا بز تقسیم کما پو 15.78 باندې. ندینه تقریبا رازی شپارس تینا. نو دین از دین مطلب دا دی مون سره چې اکسیجن د پا اول مرکب کې H2 کې ما سره یو ګرام هایدروجن د 8 ګرام اکسیجن سره مثال دی، او په دیبل کې پراکسایډ کې یو ګرام هایدروجن د 14 ګرام اکسیجن سره مثال دی. صحیح ده. نو 8 نسبت 14 شو. اوس ما سره 14 نسبت 8 په دویم مرکب کې چې د اکسیجن کمه فیصدی ده په نسبت د اول مرکب کې چې کمه فیصدی ده وزن دی، نو دا ما سره راشي څه دوا. نو دې مطلب دی چې دا یو نسبت دوا باندې دی. په اول مرکب کې یو دی دی، بلکې موږ سره څه دی دوا دی. نو دوی ترمنځ نه دی موږ سره به کوچنی یعنی نسبت په چې د کوم عنصر کتله بدلیږي نو د هغوی ترمنځ د کتلو ترمنځ نسبت به موږ سره کوچنی تام عدد راځي، کوچنی تام عدد به راځي.